السلام علیکم ډیوال درنګ کړمې ته په خیر راغلی. په دې ویډیو کورس کې به ان شاء الله موږ د یوټیوب چینل جوړول طریقې زده کوو چې څنګه کولای شو د موبایل د لارې یو پروفیشنل یوټیوب چینل جوړ کړو. په دغه چینل باندې بیا موږ ویډیوګانې څنګه اپلوډ کوو، د چینل یا د ویډیوګانو موږ اس ای او څنګه کوو، یعنی صحیح سرچ انجن اپټیمایزیشن به څنګه کوو. یو کس راځي په یوټیوب باندې زموږ د چینل ریلیټډ ویډیوګانې ګوري، نو هغه ته به زموږ ویډیوګانې په سرچ کې یا په سجیشن کې په ټاپ باندې راځي، دې ته اس ای او وایي، سرچ انجن اپټیمایزیشن ورته وایي. موږ به د یوټیوب الګوریتم شډې کوو چې یوټیوب زموږ ویډیوګانې به کله او څنګه وایرل کوي. یوټیوب به موږ ته په ویوز، کمنټ، لایک او شیر وغیرہ باندې څومره پیسې راکوي او دغه پیسې به موږ د یوټیوب نه خپل لوکل بانک اکاونټ ته څنګه راړو. نو دا ټول طریقه کار په دې ویډیو کورس کې ان شاء الله سټپ بای سټپ ایکسپلین کوو. ویډیو بلګه وته کې د کیو په دې ویډیو کې وځه تاسو ته دا شي نه خیم ان شاء الله چې دا تاسو ته په پیډ کورس کې نه ویلاویږي. د دې ویډیو کورس کتل نه پس به تاسو ته د پروفیشنل یوټیوب چینل جوړول کې د ویډیو یا د چینل ای سی او کول کې ویډیو اپلوډ کول کې شارټ اپلوډ کول کې ډسکرپشن یا ټایټل وغیرہ لیکل کوی تاسو ته هیڅ قسم مشکل مخې ته نه راځي. یوټیوب چینل که تاسو سیریس وای نو زما په خیال باندې تاسو لایف چینج کولای شي. هر انسان سره څه نه څه سکل ورسره وي، چاته میث فزیکس ورځي، چاته بایو کیمستري ورځي، چاته انګلیش ورځي، چاته کمپیوټر سکل ورځي، چاته شعر او شاعري ورځي، څه نه څه سکل ورځي. دغه سکل راواله یوټیلایز کې ځان د لپاره خپل یوټیوب چینل جوړ کړئ. د میاشتې په 2-3 ویډیوګانې اپلوډ کوئ. یو ورځ به داسې راشي ان شاء الله چې دغه چینل به تاسو دومره ارنی کیږي تاسو به سوچ نه شئ کولی. نو راځئ ما سره د یو پروفیشنل یوټیوب چینل جوړول طریقې زده کړئ. د ټول نوم به ضروري خبره خدا تاسو به خپل یوټیوب چینل لپاره یو خپل او یونیک نیم سلیکټ کړئ. دا نوم به سلیکټ کړئ چې په دغه نوم باندې بل چا یوټیوب چینل نه جوړ کړي. که جوړ کړي مې خو د 1200 سبسکرایبر بر نه وي، یعنی چینل یې فری په اسانه باندې تاسو بیت کولای شئ. دغه چینل نوم به تاسو پیله په یوټیوب باندې سرچ کړئ. که په دغه نوم باندې بل چا یوټیوب چینل جوړ کړي او سبسکرایبر یې وای، نو به دغه نوم تاسو سکیپ کړئ، بل نوم به خوښ کړئ. او چې کله تاسو د یوټیوب لپاره نوم خوښوئ نو کوشش وکړئ چې شارټ نوم خوښ کړئ، داسې نوم خوښ کړئ چې دوه الفاظونه جوړ وي. او که بیا دغه دوه الفاظ د سیم لیټر نه شروع وي دا بیا ډېره زیاته بهتره ده. لکه د مثال په توګه باندې زه یو چینل جوړم چې سټوډنټ سکل یا جوړم چې سلمان سکل، نو که دا تاسو وګورئ شارټ نوم د دوه الفاظونه جوړ دی، سلمان سکل، او دوه الفاظ د سیم لیټر نه شروع دي، یعنی د اس اس نه شروع دي. نو داسې نوم د یوټیوب لپاره یو پرفیکټ نیم کېدلی شي، ځکه چې دا شارټ هم یو ایزي ټو ریممبر هم وي. و چې کله تاسو د یوټیوب چینل جوړوئ د لپاره د جیمیل اکاونټ ضرورت وي. چې تاسو جیمیل اکاونټ نه وي بیا تاسو یوټیوب چینل نشي جوړوئ. مې به چې الریډي تاسو جیمیل اکاونټ موجود وي او چې کله تاسو چینل جوړوئ نو چینل د یوټیوب جوړوئ نو تاسو دا ریکمند کوم چې په نوی جیمیل اکاونټ سره جوړ کړئ. ولی په نوی جیمیل اکاونټ سره جوړ کړئ دا به تاسو ته په دې ویډیو کې کلیر شي. بل ضروري خبره ده چې کله تاسو یوټیوب چینل جوړوئ نو د یوټیوب چینل چې څومره ډیټیل دی تاسو ځان سره په یو پاڼه باندې ولیکئ یا ځان سره په نوټ پیډ وغیرہ کې نوٹ کړئ چې په کوم جیمیل اکاونټ باندې تاسو یوټیوب چینل جوړوئ، کوم پاسورډ لګوئ، کوم فون نمبر ورکوئ وغیرہ وغیرہ، ټول هر څه ځان سره سټپ بای سټپ نوٹ کړئ چې فیوچر کې به تاسو ته مسئلې نه راځي. نو راځو پیله موږ د جیمیل اکاونټ جوړول طریقې زده کوو. که دا سټپ تاسو درځي نو دا دلته کې تاسو دا ویډیو فارورډ کولی شئ، دا سټپ تاسو سکپ کړئ. که نه درځي نو ما سره زده کړئ. اچھا د جیمیل جوړول لپاره موږ داسې کار وکړو چې راوشو د موبایل سکرین ته او دلته به موږ ګوګل کروم کولاو کړو. ګوګل کروم ستاسو موبایل باندې الریډي انسټال نه وي نو پلی سټور ته به لاړ شئ، دغه ګوګل کروم به په خپل موبایل کې انسټال کړئ. ټیک شو، نو موږ ګوګل کروم ته رالو او ګوګل ما کولاو کړو. اوس دلته کې ګوره تاسو د پروفایل آیکن تاسو ته ښکاري، تاسو به د اولډ جیمیل نه تاسو لاګین یې ولته. نو موږ نوی جیمیل جوړو په دغه پروفایل باندې به کلیک وکړو، داسې دغه پروفایل باندې به کلیک کړو. اوس که تاسو په خپل موبایل کې د نورو جیمیل نه لاګین یې ډېر جیمیل نه، نو دلته به تاسو دا اپشن راځي، دا وګوره شو مور اکاونټ، نو موږ په دې باندې کلیک کړو داسې، او لاندې به راشي دلته ایډ انادر اکاونټ، دغه اپشن تاسو ته ښکاري، په دې باندې به کلیک کړئ داسې. ٹھیک شو، اوس به راشي دلته ایډ اکاونټ ټو دیس ډیوایس، په دې به کلیک کړئ داسې. اوس به دلته راشي په دې کریټ اکاونټ، د کریټ اکاونټ باندې تاسو کلیک وکړئ نو لاندې به تاسو دوه اپشن راشي، فار مای پرسنل یوز او فار مای ورک اور بزنس. نو موږ په دې پرسنل باندې کلیک وکړو، فار مای پرسنل یوز، په دې باندې به کلیک وکړو. دلته کې به تاسو خپل فرست نیم او لاست نیم ولیکئ. زه چینل نوم جوړوم سلمان سکل، د سلمان په نوم یې جوړوم. دلته کې زه د سلمان نوم ورکوم، سلمان خان. ټیک شو، دلته به تاسو راشي بیا دا به نیکسټ کړئ. دلته به خپل ډیټ اف برث ورکئ چې ستاسو څه ډیټ اف برث دی هغه به دلته ولیکئ. زه هسې فرضي غونته کې لیکم. ټیک شو، او جنډر به تاسو میل یا فیمیل سلیکټ کړئ. که تاسو میل میل به سلیکټ کړئ، که فیمیل فیمیل به سلیکټ کړئ. اوس به راشي دلته لاندې دا بټن تاسو ښکاري نیکسټ، په دې باندې به کلیک کړئ. او دلته کې به د جیمیل دپاره نوم خوښ کړئ.
دلته کې تاسو یو احتیاط دا کوئ چې تاسو د چینل لپاره کوم نوم ایښودی نو هغه شانتې جیمیل به تاسو نه جوړوئ ټیک ده. لکه د مثال په توګه باندې زه اوس چینل جوړوم چې سلمان سکلز نو زه به داسې نه کوم چې داسې جیمیل به جوړوم چې salmanscales@gmail.com ځکه چې بیا هیکر ته په چینل هیکولو کې اسانتیا وي نو موږ به لږ سلایټلی ډیفرنٹ ایمیل جوړو ټیک ده چې هیکر راځي او زموږ اکاونټ به نشي هیک کولی. نو زه ولیکم چې سلمان صافي 2020 وګورو چې دا نوم اویلیبل دی که نه. دا وایي چې د یوزر نیم از آلریډي ټیکن په دې نوم باندې چا جیمیل جوړ کړی دی نو زه بل جیمیل جوړوم. سلمان صافي نیو ټیک شو دا جیمیل یې واخیستو. اوس به دلته موږ پاسورډ ولګو. پاسورډ باید کوشش کوو چې سټرانګ پاسورډ ولګوو داسې پاسورډ چې پکې سمال لیټر کیپیټل لیټر او 1 2 3 وغیرہ نمبر پکې وي او سپیشل سمبل پکې وي. د پاسورډ متعلق تاسو یو خبره وکړم چې په لایو کې 2 نه زیات پاسورډ مه ساتئ ټیک ده. سټرانګ پاسورډ د څلور جوړه کې هغه په مختلف اکاونټونو کې دغه استعمالوئ. که تاسو د هر اکاونټ لپاره بیل بیل پاسورډ استعمالوئ نو دغه اکاونټونه به تاسو نه ټول بیا هیر وي. نو دلته پاسورډ لګوم چې ٹھیک شو دا جیمیل زما جوړ شو. به نیکسټ کوي. دلته باندې راشي په دې آی ایګری باندې وکلیک کړئ. د جیمیل د ټرم اینڈ کنډیشن سره به ایګری وکړئ ټیک شو. په دې وکلیک کې تاسو جیمیل به تیار شي. اوس زموږ جیمیل جوړ شو ټیک ده. اوس راځو په دغه جیمیل باندې اکاونټ باندې موږ بیا د یوټیوب چینل جوړو. نو د یوټیوب چینل جوړولو لپاره به داسې کار وکړئ چې رابشي دلته د یوټیوب آیکن تاسو ښکاري په دې به کلیک کړئ. یوټیوب به کولاو کړئ. تاسو به آلریډي یوټیوب ته په یو اکاونټ باندې لاګین یې نو په هغه پروفایل باندې تاسو کلیک وکړئ. دلته دغه پروفایل دی ګوره په دې به داسې کلیک وکړئ او بیا به دلته راشي په دې سویچ اکاونټ په دې باندې به کلیک کړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو چې تاسو څومره جیمیل دی هغه به تاسو دلته اپیر شي دلته به راشي. اوس چې موږ کوم نوی فرش جیمیل اکاونټ جوړ کړو هغه دلته اوس موږ ته راشي او په هغه باندې موږ بیا یوټیوب چینل جوړ کړو ټیک شو. نو دغه جیمیل اوس ما نوی فرش جیمیل جوړ کړو سلمان صافي نیو 2020 په دې باندې زه اوس لاګین کېږم یوټیوب ته او بیا یو یوټیوب چینل جوړوم. اوس به دلته راشي بیا په دې آیکن باندې کلیک وکړئ ټیک شو. او بیا به راشي دلته کریټ چینل دا تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ داسې ټیک شو. دلته کې به د خپل چینل نوم ولیکئ چې کوم چینل تاسو جوړوئ په څه نوم باندې هغه نوم به دلته ولیکئ. نو زه لیکم چې سلمان سکلز ټیک شو. دا موږ یو چینل جوړو په دې باندې موږ بیا ویډیو ایډیټینګ ټوټوریل اپلوډ کوو. دلته کې به تاسو لاندې راشي دا هینډل به سلیکټ کړئ په دې هینډل باندې به کلیک وکړئ دلته ټیک شو. دا هینډل به تاسو لږ شارټ کړئ. دا هینډل آلریډي چا اخیستی دی زه بل هینډل ورکړم سلمان سکل هینډل دې ته وایي دا زموږ د یوټیوب د چینل ایډرس دی ټیک ده. که یو کس راځي په براوزر کې په ګوګل کروم کې یا په مایکروسافټ ایج کې یا په بل یو براوزر کې دغه ایډرس ولیکي چې www.youtube.com/نفس بیا دغه @salmanskel90 ولیکي هینډل ولیکي نو هغه ته به ډایرکټ زموږ چینل کولاویږي ټیک ده. تاسو دا ښیمه چې دا سم کولاویږي. اوس بل راشي دا نور اپشن به تاسو نه چیړئ فلحال ته به لاندې راشي په کریټ چینل باندې به کلیک وکړئ دلته چینل کریټډ ټیک شو. زموږ چینل جوړ شو دلته راشي پروفایل باندې بیا کلیک وکړئ او دلته کې به راشي اوس په دې ویو چینل باندې دا تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ داسې بیا به دلته راشي دا په دې باندې به کلیک دا پنسل نشان تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ داسې دلته کې اوس د چینل چې کوم پرایمري بنیادي سیټینګ دی هغه موږ دلته نه اوس کوو ټیک ده. او بیا د پروفیشنل او پراپر سیټینګ لپاره موږ به ځو studio.youtube.com ته وځو هلته نه موږ صحیح سیټینګ کوو هلته نه ټیک ده. ولته کې موږ د چینل نوم ورکړل دلته موږ هینډل شو دلته کې زموږ د یوټیوب ایډرس دی ټیک ده. دلته یو کس دا اوس راوالي دلته نه کافي کې او دلته یو براوزر کې کولاو کې دلته په دې براوزر کې دا پیسټ کوم ګوره ډایرکټ به زموږ ته زموږ چینل کولاو شي. د دې موږ اوس سی سی هم نه راکړی خو موږ ته زموږ چینل کولاو شو ځکه دا زموږ د یوټیوب ایډرس دی ټیک ده.
دلته نه موږ بینر او دلته نه موږ لوګو اپلوډ کولی شو دلته نه موږ فلحال نه اپلوډ کوو دې لپاره موږ بیزو studio.youtube.com هلته به موږ دا بیا کوو ټیک ده اوس لاندې دا ډسکرپشن دی دا ډسکرپشن تاسو دلته هم لیکلی شئ او هلته په studio.youtube.com کې هم لیکلی شئ موږ د ډسکرپشن به دلته ولیکو ډسکرپشن به موږ د خپل یوټیوب چینل متعلق لیکو ټیک ده چې زموږ یوټیوب چینل د څه شي باره کې دی موږ یوټیوب ته وایو چې یاره زموږ چینل د څه باره کې دی موږ کم ویډیوګانې اپلوډ کوو یوټیوب ته وایو یا خپل ویورز ته وایو ټیک ده نو دلته کې به راشي تاسو به دې پنسل نشان باندې کلیک کوئ دلته به ډسکرپشن ولیکئ چې زما چینل د څه لپاره دی نو زه په دې چینل باندې ویډیو ایډیټینګ ټیوټوریال اپلوډ کوم د کیپ کټ وغیره ټیوټوریال اپلوډ کوم نو زه به دې کې ولیکم چې یاره یا تاسو داسې کار وکړئ دا ډسکرپشن تاسو نشئ لیکلی نو رابشئ دلته د چیټ جی پی ټي ته ګورئ دغه چیټ جی پی ټي ته به ووایئ که نه په خپل مات ګوټ انګلیش کې به ورته ووایئ چې زما د چینل دا نوم دی په دې باندې به زه دا ویډیوګانې اپلوډ کوم نو لهذا زما دپاره یو ښکلی او کیچي ډسکرپشن ولیکه زه ورته وایم چې مای چینل نیم از I upload video editing tutorial. So write me a useful description. ٹھیک شو دلته به تاسو دا انټر کې راسي دا به تاسو ډسکرپشن دلته درکې ګورئ دا ډسکرپشن یې درکو دلته نه به تاسو راوالئ کاپي بیا کوئ دلته او بیا به راشئ دلته په دې ډسکرپشن کې به دلته پیسټ کړئ بس تاسو ډسکرپشن وشو ټیک ده دلته چې کوم غیر ضروري ټیکس دی دا به تاسو دلته نه ریموو کړئ او باقي پاتې به تاسو سیو کړئ په داسې کار وکړئ دا به سیو کړئ تاسو دا زموږ ډسکرپشن شو د ډسکرپشن په دپاره تاسو داسې کولی شئ چې رابشئ په یوټیوب باندې به بل یو چینل وګورئ ستاسو د چینل په شان دا چې کوم چینل په یوټیوب باندې دي د هغوی ډسکرپشن به وګورئ او هلته هغه ډسکرپشن به راوالئ کاپي به یې کړئ چیټ جي پي ټي ته به یې ورکړئ او چیټ جي پي ټي ته به ووایئ چې دا په ساده الفاظو کې ولیکه مطلب دې کې رد و بدل وکړه چینجز پکې وکړه شارټ یې کړه یا لینت یې کړه نو هغه ډسکرپشن به بیا راوالئ دلته به پیسټ کړئ اوس دلته لاندې پرایویسي ده پرایویسي کې داسې چې کله دا آن وي نو زموږ چې څومره سبسکرایبر راځي که هغه 1000 وي 2000 وي 3000 وي یا 10000 20000 وي نو هغه به ویورز ته نه ښکاري ټیک ده چې کله دا اپشن آن وي چې کله دا موږ اپ کړو نو چې زموږ کم سبسکرایبر راځي نو هغه به بیا ویورز ته ښکاري نو موږ به دا همیشه دپاره څه شی کوو اپ پرېږدو چې خلکو ته پته لګي چې زموږ څومره سبسکرایبر دی ټیک ده اوس دلته زموږ چینل جوړ کړو اوس راځو دې چینل موږ پراپر اس ای او کوو سیټینګ به کوو دې دپاره موږ راځو چېرته ګوګل کروم ته او ګوګل کروم کې به دلته ولیکو studio.youtube.com ټیک شو دا به تاسو ولیکئ د studio.youtube.com دپاره دغه میلاویږي دا اپلیکیشن میلاویږي ایپ میلاویږي دا تاسو ډاونلوډ کولی هم شئ ټیک ده اوس دلته د سټوډیو ته زه د بل یو جیمیل باندې لاګین یم زه به دې نه لاګ آوټ شم او اوس چې مې فرش کوم جیمیل جوړ کړو په هغه به ورته لاګین شم خو دا د یوټیوب سټوډیو دا دلته به موږ د چینل اوس پراپر سیټینګ کوو ټیک ده نو ټول نو بیا به تاسو دلته راشئ لاندې دا به داسې سکرول ډاون کوئ او لاندې به راشئ ګوره دلته کې دا یو سیټینګ آیکن تاسو ته ښکاري دا خړه غونډه کې په دغه باندې به کلیک وکړئ داسې ټیک شو چې په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو موږ سره به دلته مختلف آپشنز راشي ګورئ یو به راشي جرنل چینل اپلوډ ډیفالټ پرمیشن کمیونټي موډریشن او اګریمنټ دا اوس موږ ون بای ون ایکسپلین کوو ټیک ده په دې جرنل کې به داسې کار وکړئ چې د خپل چینل دپاره به یو کرنسي سلیکټ کړئ چې ستاسو یوټیوب چینل ته په کم کرنسي کې پیمنټ کېږي نو موږ به ورته US ډالر سلیکټ کړو ټیک ده دا به ډیفالټ دغه سلیکټ وي دغه شانته به پرېږدو ټیک ده باقي به موږ راشو په دې چینل باندې به کلیک کوو په چینل کې موږ سره بیا درې آپشن راشي بیسیک انفو ایډوانس سیټینګ او فیچر الیجیبیلیټي په بیسیک انفو کې به داسې کار وکړو چې موږ به خپل کنټري سلیکټ کړو دلته چې په کوم کنټري کې تاسو اوسېږئ هغه یو کنټري به دلته سلیکټ کړئ ټیک ده نو موږ چونکې پاکستان کې اوسېږو نو دلته موږ پاکستان سلیکټ کړو دلته به ډېر زیات احتیاط کوئ ټیک ده خپله کنټري ورته سلیکټ کوئ چې کوم کې تاسو اوسېږئ که تاسو چېرته آوټ کنټري سلیکټ کړئ نو بیا داسې چې یاره مخکې یو آپشن راځي د فون نمبر ویریفیکیشن دپاره نو بیا به ستاسو فون نه ویریفای کېږي هلته نه ټیک ده نو دلته کې موږ کنټري اف ریزیډنس سلیکټ کړو اوس به دلته کې دا کی ورډ موږ ولګوو دلته اوس موږ د چینل ای سی او کوو دا ډېر زیات امپورټنټ دی ټیک ده په دې کې به ټول نوم بیا داسې کار وکړئ چې د خپل چینل نوم به پکې ولیکئ سلمان سکلز ټیک شو بیا به دلته کامه ولګوئ د هر کی ورډ نه پس به تاسو کامه لګوئ ادروایز دا به بیا یو کی ورډ حسابېږي ټیک ده
په کوم په دې چینل باندې موږ ویډیو ایډیټینګ ټوټوریال اپلوډ کوم. دلته به زه ولیکم چې ویډیو ایډیټینګ، بیا به ولیکم چې ټوټوریال، بیا ویډیو ایډیټینګ ټوټوریال. مختلف کیورډ به تاسو په دې باندې ولګوئ. ټیک ده. دا داسې ده چې موږ یوټیوب ته وایو چې یاره زمونږ چینل د دې باره کې دی، موږ په خپل چینل باندې ویډیو ایډیټینګ ټوټوریال اپلوډ کوو، کیپ کټ پې اپلوډ کوو، یا نور داسې کین ماسټر وغیرہ ټوټوریال پې اپلوډ کوو. نو موږ یوټیوب ته دا وایو چې یاره زمونږ چینل د دې باره کې دی. نو چې کله به یو کس راځي او په یوټیوب باندې ویډیوګانې سرچ کوي، د کیپ کټ ویډیوګانې سرچ کوي، د ویډیو ایډیټینګ ټوټوریال ویډیوګانې سرچ کوي، نو یوټیوب الریډي زمونږ هغوی سره موږ الګورتم کې زمونږ انفارمیشن شته که نه چې په دې چینل باندې هم د ویډیو ایډیټینګ ټوټوریال موجود دي. نو کس زمونږ دا چینل ریکمنډ کوي، سجیشن کې ورته راولي. ټیک ده. دلته کې زه تاسو ته یو ټریک ښیم، داسې کار به وکړئ چې ستاسو د چینل په شان ته چې کوم نور چینل دي په یوټیوب باندې او سره کوي وبیا ګورئ چې کوم چینل ډیر زیات وایرل وي، یعنی ډیر زیات سبسکرایبر وي کنه، نو داسې کار به د هغه چینل نوم بدلته کې ولیکئ. داسې چې کله یو کس راځي او د هغه په چینل باندې ویډیوګانې ګوري، نو د هغه د ویډیوګانو سره سره به ستا ویډیوګانې هغه ته په سجیشن کې راځي. ټیک ده. نو دلته کې مختلف کی ورډز اپلای کړئ تاسو. او بیا داسې یو کار وکړئ چې چیټ جی پی ټي له راشي، چیټ جی پی ټي ته ووایئ چې زموږ د چینل دا نوم دی، په خپل چینل باندې ویډیو ایډیټینګ ټوټوریال پې اپلوډ کوم، لهذا ما دپاره کی ورډز راکړه. نو هغه ته کی ورډز یو لیست درکړي، هغه لیست به راکاپي کړي، دلته به راوړي، په دې کې به پیسټ کړي، او هر یو لفظ چې کوم دی د کامې لفظ په کامه باندې سپریټ کړي تاسې. ټیک ده. بیا بل ته راشي دا به سیو کړي. که دا تاسو نه سیو کړئ بیا به ستاسو سیټینګ لاست کېږي. بار بار دا تاسو سیو کوئ. نو بیا راشو موږ سیټینګ ته، باقي چې کوم اپشن دي هغه به موږ وکړو. په چینل باندې مې کلیک کړو، دلته کې بیسک انفارمیشن زموږ وشو. اوس بل ته راشو د ایډوانس سیټینګ ته. اوس په ایډوانس سیټینګ کې به تاسو نور اپشن نه چاړئ. ټیک ده. دلته کې به صرف په دې یو اپشن باندې کلیک کړئ، دا اپشن تاسو ته ښکاري نو سیټ دس چینل از ناٹ میډ فار کیټ، په دې باندې به کلیک کړو. موږ یوټیوب ته وایو چې یاره زموږ چینل چې کوم دی دا د ماشومانو دپاره نه دی، په دې باندې موږ داسې کنټینټ اپلوډ کوو چې د میچور کسانو دپاره اپلوډ کوو. که چېرته تاسو دا چینل د ماشومانو دپاره سلیکټ کړئ، یوټیوب ته وایي چې زموږ چینل د ماشومانو دپاره دی، نو ستاسو بیا ویوز مې بي چې سیوا راځي، خو تاسو ته به انکم کم راځي، ځکه چې ماشومانو دپاره خو ایډ نه چلېږي، کنه ماشومانو ته ایډز نه راځي، او موږ ته چې کوم پیمنټ کېږي هغه موږ ته په ایډز باندې راځي. نو موږ په دې باندې به کلیک کړو چې زموږ چینل د ماشومانو دپاره نه دی. باقي اپشن به تاسو فلحال نه چلئ، او را به شئ دلته په دې سیو باندې به کلیک وکړئ، دا به سیو کړئ. ټیک ده. بیا راشو موږ سیټینګ ته. او په سیټینګ کې بیا راشو فیچر الیجیبیلیټي ته. په دې کې زموږ سره درې اپشن دي. ګورئ، سټنډرډ فیچرز، انټرمیډیټ فیچر او ایډوانس فیچر. دا سټنډرډ فیچر چې کوم دی دا به بای ډیفالت انیبل وي. ټیک ده. انټرمیډیټ فیچر به موږ انیبل کوو. که دا چېرته موږ الیجیبل نه کړو که نه، انیبل یې نه کړو، نو موږ بیا داسې 15 منټ نه سیوا ویډیوګانې په خپل چینل باندې شو اپلوډ کوو، نه لایو سټریمینګ چلولی شو، او نه په تمنیل اپلوډ کولی شو، خپل کسټم تمنیل نه شو جوړولی بیا. ټیک ده. نو دا به موږ الیجیبل کوو. دا سیکنډ نمبر اپشن چې کوم دی، دې الیجیبل کېدو لپاره داسې ده چې موږ به راشو په دې فون نمبر باندې به کلیک وکړو، او دې سره دې کې موږ خپل فون نمبر ولیکو، نو دا به ویریفای کړو. چې کله دا ویریفای کړو نو دغه سیکنډ اپشن به الیجیبل شي. بیا موږ د 15 منټ نه سیوا ویډیوګانې اپلوډ کولی شو، لایو سټریمینګ به کولی شو، خپل کسټم تمنیل به هم جوړولی شو. و دلته کې به تاسو خپل فون نمبر ولیکئ، دلته واټ از یور فون نمبر، په دې کې به خپل فون نمبر ولیکئ داسې. ټیک شو. او پاسه به دا پیل اپشن سلیکټ کړئ، ټیکس می د ویریفیکیشن کوډ، او دلته کې به تاسو کنټري سلیکټ کړئ. که دلته به تاسو پاکستان سلیکټ کړئ او پیل اپشن کې هلته تاسو بله کنټري سلیکټ کړئ، نو بیا تاسو فون نمبر نه ویریفای کېږي. ټیک ده. دغه فونټ ما تاسو ته وختي ویلو. دلته کې به خپل فون نمبر ولیکئ او نیکسټ به کې تاسو به کوډ راشي، کوډ بلته انټر کړئ، تاسو فون نمبر به ویریفای شي، دغه سیکنډ اپشن چې کوم دی دا به الیجیبل شي. خو دلته اکثر په پاکستان کې د جیز نمبر نه ویریفای کېږي، مسله کوي. ټیک ده. نو دې لپاره به داسې کار وکړئ چې یو فون نمبر یا ټیلنار وغیره نمبر به ټرای کړئ. ټیک ده. که بیا هم ستاسو نمبر نه ویریفای کېږي نو کمنټ سیکشن کې موږ ته ووایئ، انشاءالله زموږ د ټیم ممبر به تاسو سره هیلپ وکړي. ټیک ده. موږ فلحال دا فون نمبر نه ویریفای کوو. ټیک ده. ٹھیک شو. دا چې کله تاسو فون نمبر ویریفای کړئ دغه اپشن به الیجیبل شي. او دا لاست اپشن چې کوم دی دغه یو انکریز ډیلی ویډیو اپلوډ وغیره، دا به یوټیوب په خپله باندې بای ډیفالټ انیبل کړي. ټیک شو. 2-3 میاشتې پس دا په خپله باندې اټومیټیکلی الیجیبل کوي. چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کول شروع کړئ، 2 میاشتې 3 میاشتې ویډیوګانې وخېجوئ، نو بیا دا په خپله باندې یوټیوب الیجیبل کړي. ټیک ده. او که تاسو وایئ چې مطلب د 24 غنټو کې موږ زر الیجیبل کړو، نو دې لپاره داسې کار وکړئ چې خپل آی ډي کارډ وغیره چې کوم ده دا به تاسو دلته نه اپلوډ کړئ. ټیک ده. خو دې ضرورت نشته ځکه چې دا بای ډیفالټ داسې یوټیوب چې کوم دی دا الیجیبل کوي. اوس به دلته کې راشو موږ په دې یوز اپلوډ ډیفالټ،
په دې اپلوډ ډیفالت باندې چې کله کلیک وکړو نو دلته کې دا موږ ته وایي چې ټایټل ولیکئ ډسکرپشن ولیکئ او ویزیبیلیټي دا ټایټل او ډسکرپشن داسې دی چې دا به د هرې ویډیو سره بای ډیفالت راځي که تاسو هر یو ویډیو اپلوډ کوئ دغه ټایټل به ډسکرپشن به ورسره راځي ټیک ده نو په دې کې به داسې ډسکرپشن ولیکئ یا داسې ټایټل ولیکئ تاسو ضروري ګڼئ چې د هرې ویډیو سره دي دا اپیر شي خو دا به موږ دلته نه لیکو ځکه چې یاره د هرې ویډیو دپاره موږ ځان له ځانه ټایټل او ځان له ځانه ډسکرپشن لیکو نو موږ دا به دلته همداسې بلینک پرېږدو ټیک ده که تاسو لیکم ولیکئ دلته کې موږ ولیکو چې یاره learn with سلمان learn video editing دا مې ولیکو هلته به ولیکم چې learn video editing tutorial یا learn video editing with سلمان skills ٹھیک ده خو دا ضروري ده تاسو دا بلینک پرېږدئ ځکه د هرې ویډیو دپاره موږ ځانله ټایټل او ځانله ډسکرپشن لیکو اوس بلته لاندې راشي دا ویزیبیلیټي تاسو ښکاري په دې باندې به داسې کلیک وکړئ او رابه چې دا به ان لیسټ پرېږدئ ان لیسټډ به یې کړئ نو چې کله تاسو په یوټیوب باندې ویډیو اپلوډ کړئ دا به خلکو ته په نظر باندې نه راځي تاسو به پهله خپله ویډیو وګورئ ټایټل به وګورئ ډسکرپشن به وګورئ تمنیل وغیره به وګورئ چې ښه مطمئن شو چې یاره زموږ ویډیو ټیک ده نو د هغه نه پس به تاسو دا پبلیک کړئ ټیک ده او دا ټیګ چې کوم دی په دې ټیګ کې به صرف او صرف د خپل چینل نوم ولیکئ ټیک ده سلمان سکلز دا به چې کې سیو به کوئ اوس بلته راشي د ایډوانس سیټینګ ته په ایډوانس سیټینګ کې داسې ده چې دلته یوټیوب موږ ته لایسنس راکوي سټنډرډ یوټیوب لایسنس یوټیوب موږ ته دوه قسمه لایسنس راکوي یو سټنډرډ یوټیوب لایسنس دی یو کریټیو کامن یوټیوب لایسنس دی سټنډرډ یوټیوب لایسنس دی ته وایي چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کړئ په خپل چینل باندې یو راشي یو کس ډاونلوډ کړي په خپل چینل باندې دوباره اپلوډ کړي نو موږ ته به د کاپي رایټ حق حاصل وي چې مطلب په هغه باندې موږ کاپي رایټ کلیم کړو هغه ته به بیا کاپي رایټ سټرایک راځي ټیک ده او کریټیو کامن کې داسې چې کله موږ کریټیو کامن یوټیوب لایسنس دلته واخلو نو کو یو کس راشي زموږ ویډیوګانې ډاونلوډ کړي ځان له او په خپل چینل باندې اپلوډ کړي نو موږ بیا کاپي رایټ نشو کلیم کولی ټیک ده نو دلته موږ سټنډرډ یوټیوب لایسنس بس لیکو نو کریټیو کامن لایسنس ته وایي دا تاسو زه ښیم ګوره تاسو یوټیوب ته کله راشئ که نه دلته کې یو څه شی ولیکئ تاسو ته کریټیو کامن ویډیوګانې ښیم چې کریټیو کامن ویډیوګانې کومې ویډیوګانې دا 3 ډاټس تاسو ته ښکاري په دې تاسو کلیک وکړئ دلته به راشي د سرچ فلټر باندې به کلیک کړئ او دلته کې دا کریټیو کامن ګورئ دا کریټیو کامن چې کلیک وکړئ دلته اپلای کړئ نو اوس چې تاسو ته کومې ویډیوګانې راځي دا ویډیوګانې کریټیو کامن دي ټیک ده په دې باندې کاپي رایټ سټرایک تاسو نه راځي ټیک ده اوس بدلته کیټګوري کې به تاسو کیټګوري ایجوکیشن سلیکټ کړئ ځکه چې زموږ یوټیوب چینل چې کوم دی دا موږ د ویډیو ایډیټینګ ټوټوریل دپاره دی خلکو ته به ویډیو ایډیټینګ ښیو نو موږ ایجوکیشن کې راځي که نه موږ ایجوکیشن سلیکټ کړو ستاسو چینل د بل څه دپاره مطلب د میوزیک دپاره میوزیک وسلیکټ کړئ کامیډي وغیره چې د هر څه لپاره هغه چینل به دلته تاسو به دا کیټګوري سلیکټ کړئ ټیک ده او ویډیو لینګویج دلته کې وګوره دا ویډیو سلیکټ لینګویج دلته موږ د ویډیو لینګویج سلیکټ کوو چې په کوم ویډیو کې موږ په کوم لینګویج کې موږ ویډیو ریکارډ کوو نو هغه ویډیو دلته دا لینګویج به هلته سلیکټ کړئ ټیک شو نو موږ ویډیوګانې پښتو کې جوړو نو دلته کې به راشو موږ د پښتو لینګویج به سلیکټ کړو ټیک ده پښتو به ورته سلیکټ کړو دلته کې دا پښتو دا ما سلیکټ کړو ټیک ده او باقي اپشن به تاسو نه چیړئ لاندې د ټایټل اینډ ډسکرپشن لینګویج چې کوم دی دا هم مه چیړئ کمنټ وغیره آن پرېږدئ او بیا به دلته راشي دا به سیو کړئ دا تاسو سیو کړئ بیا به دلته راشي بیا په دې سیټینګ ته و دلته کې زموږ سره بل اپشن دی پرمیشن د اپلوډ ډیفالټ ګورو دې کې همونه نور څه پاتې شوي نه دي اچھا ټیک شو دا وشو اوس بل تر شو دی پرمیشن باندې به کلیک کو پرمیشن مطلب دا دی چې یو کس ته موږ دا پریویلیج ورکوو یعنې اختیار ورکوو چې هغه زموږ چینل هینډل کړي په چینل کې موږ هغه ایډمن جوړ کړو لکه څنګه چې فیسبوک په ګروپ کې یا فیسبوک پیج کې موږ یو کس انوایټ کړو ایډمن یې کړو هغه زموږ بیا فیسبوک پیج یا ګروپ چې کوم دی دا هینډل کوي دغه شانته موږ یوټیوب کې یو کس ته دا پرمیشن ورکولی شو اجازت ورکولی شو چې هغه زموږ چینل هینډل کړي نه چینل باندې ویډیوګانې اپلوډ کړي ډیلیټ یې کړي کمنټس هایډ کړي وغیره او دا پریویلیج موږ یو کس ته ورکوو زه به بل څه کار وکړم چې رابه دلته د انوایټ آیکن تاسو ته ښکاري د انوایټ باندې به کلیک وکړئ داسې او د هغې ایمیل به پکې انټر کړئ چې کله تاسو ایمیل انټر کړئ هغه ته به انویټیشن لاړ شي هغه به ایکسپټ کړي او به هغه د چینل اونر شي صحیح ده اونر ایډمن به شي ټیک شو چې هر څومره پریویلیج تاسو ورکوئ او دلته کې تاسو وګورئ دا سلمان خان چې کوم دی په خپله باندې دا اونر دی دلته ټیک ده نو چې کله تاسو یو کس انوایټ کړئ هغه هم دلته په دې لسټ کې دلته راشي کمیونټي موډریشن کمیونټي موډریشن کې داسې ده چې کله کله داسې وشي زموږ په ویډیوګانې باندې خلک داسې کمنټ کوي چې هغه زموږ خوښ نه وي ټیک ده نو هغه کمنټ موږ دلته بای ډیفالټ بلاک کولی شو
ټیک ده. دلته کې موږ ولیکو چې مطلب یاره کم الفاظ زموږ خوښ نه دي نو هغه به څوک زموږ په کمنټس کې نشي لیکلی، کمنټ سیکشن کې په ویډیو کې. زه پکې لیکم چې یاره فراډ، یا پکې بل لیکم فیک، یا نور چې کوم هر څنګه الفاظ تاسو دلته ولیکئ هغه الفاظ به تاسو په ویډیو په کمنټس کې څوک نشي کولی. باقي اپشن چې کوم دي دا مه چیړئ. ټیک ده. او بیا به دا هلته سیو کړئ او بای ډیفالت ته تاسو راشئ. بای ډیفالت کې به دا کمنټس آن پرېږدئ، که دا اپ وي نو آن به یې کړئ. ټیک شو. او باقي اپشن به نه چیړئ. ټیک ده. دا به راشي سیو به کړئ دلته نه. بیا به راشو موږ سیټینګ ته. سیټینګ کې کمیونټي ماډریشن وشو، اګریمنټ. په اګریمنټ کې داسې خاص څه نشته، د یوټیوب ټرم اینډ کنډیشن دي. که تاسو غواړئ چې دا ریډ کړئ نو په دې لرن مور باندې کلیک کړئ دلته، نو تاسو به د یوټیوب ټرم اینډ کنډیشن ریډ کړئ. ټیک ده. اوس د یوټیوب چینل چې کوم سیټینګ او پراپر سیټینګ هغه موږ دلته نه وکړو. اوس راځو د دې موږ باقي پاتې سیټینګ کوو، کسټمایزیشن یې کوو. ټیک ده. د کسټمایزیشن دپاره به داسې کار وکړئ چې دغه آیکن تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ داسې. اوس به د چینل دپاره دلته نه موږ بینر او لوګو وغیره چې کوم دی دلته نه اپلوډ کوو. ټیک ده. او د باقي پاتې کوم سیټینګ دی ضروري هغه به دلته کوو. دلته نه موږ بینر اپلوډ کولی شو، دلته نه لوګو د چینل چې کوم لوګو دی هغه دلته نه اپلوډ کولی شو. او دلته کې زموږ سره بل یو اپشن دی، دغه تاسو ته ښکاري ده، دې باندې موږ واټر مارک اپلوډ کوو. ټیک ده. واټر مارک داسې چې کله ویډیو پلی کوئ تاسو نو په دې سایډ کې یو وړوکی غوندې کې آیکن د یوټیوب وي. ټیک ده. یوټیوب یا د لوګو وغیره چې هر څه به تاسو اپلوډ کوئ دلته نه اپلوډ کولی شئ. نو موږ سره چونکې بینر نشته دی نو بینر جوړولو لپاره به داسې کار وکړئ چې رابشئ تاسو ګوګل ته، او ګوګل کې به ولیکئ کینوا، یا داسې کار وکړئ اسانه یو اپلیکیشن دی کینوا، دغه یې د پلی سټور نه به دا تاسو ډاونلوډ کړئ دغه یو او اوپن به کړئ. ټیک ده. اوس په دې کې موږ بینر او لوګو جوړو. دا یو ویډیو ایډیټینګ سافټویر دی. دې کې موږ ګرافیک ډیزاینینګ کولی شو، لوګو یا بینر وغیره پکې جوړولی شو، مختلف پوسټونه پکې جوړولی شو. ډېر زبردست سافټویر دی. دا پیډ او فري دواړه ورژن کې میلاویږي. ټیک ده. او چې زه کوم یو ورژن استعمالوم نو دا پیډ ورژن دی. ټیک ده. نو دلته کې به تاسو دلته راشئ، دا پلس آیکن تاسو ته ښکاري دغه، په دې باندې به کلیک وکړئ داسې. یو بینر اوس موږ راوالو هغه به ایډیټ کړو ځان دپاره. ټیک ده. ډاونلوډ به کړو، په خپل چینل باندې بیا اپلوډ کړو. دلته به راشئ، په دې کسټم سایز یې په دې کسټم سایز باندې به کلیک کړئ او دلته کې به ولیکئ 2048 او هایټ یې څومره دی 1152. دا د یوټیوب د بینر هایټ دی. ټیک ده. دلته به راشئ د کریټ ډیزاین باندې به کلیک کړئ. اوس دلته موږ ته مختلف ټمپلیټس راکوي، مختلف بینر راکوي. دې کې به یو بینر ځان دپاره خوښ کړئ او هغه به ایډیټ کړئ. ټیک ده. دلته پکې زه اوس یو بینر ګورم ښکلی غونته کې. دلته چې کوم ته دا کراون ساین جوړ کړی که نه دا پیډ ورژن کې. ټیک ده. تاسو نشئ ډاونلوډ کولی، فری به پکې وګورئ. ها دغه یو بینر به زه راوالم، دا به ایډیټ کړم. ټیک ده. تاسو د خپل حساب سره بینر خوښ کړئ، چې کوم بینر ستاسو خوښ وي نو اوس هغه ایډیټ کړئ. دلته نه دا چینج کوم، ته دا نوم چینج کوم، دا ایډیټینګ بټن ده، په دې باندې چې کلیک وکړئ دا موږ دې ته نوم چینج کولی شو. زه به دې کې لیکم چې سلمان سکلز. ټیک ده. او دلته نه تاسو دا ایمیج هم چینج کولی شئ. دلته د ریپلیس باندې به کلیک کړئ، دا ایمیج به ځان ته چینج کړئ. دلته نه موږ ته دې لپاره کلر هم چینج کولی شو. نو دا کلر لګوم او دلته دا ایمیج چې کوم دی دا زه چینج کوم. اوس ګورم چې ما سره دلته کې ایمیج شته. دغه ایمیج ما راواخیستو. اچھا اوس بل ته راشي، دا اپلوډ آیکن تاسو ښکاري دغه یو، دا په دې باندې تاسو کلیک کړئ، دا به ډاونلوډ کړئ ځان له. بیا بل ته راشئ، په دې ډاونلوډ آیکن به کلیک کړئ، دغه یو آیکن په دې به کلیک وکړئ داسې، دا به ډاونلوډ کړئ. ٹھیک شو. دا اوس موږ سره ډاونلوډ شو. ټیک ده. اوس راځو موږ بل څه شی جوړو، یو لوګو به جوړو. ټیک ده. لوګو دپاره به داسې کار وکړئ چې بیک به راشئ
او دلته په دې سرچ بار کې به ولیکي لوګو، یا ورته ولیکي یوټیوب لوګو. دلته دا مو سره مختلف لوګو دي ټیک ده. په دې کې پری او پیډ دواړه شته، د کوم طریقه دا کراون ساين جوړي دا پیډ وي دا نور پری وي ټیک ده. دلته به ځان له یو ښکلي لوګو راوالی ایډیټ به کوي. زه یو لوګو رالم، اچھا چلو دا لوګو زه رالم. دې ته به نوم چینج کړم. دا به ډیلیټ کړم. ټیک شو. بل ته راشي دا به تاسو ډاونلوډ کړئ ځان له. دغه آیکن دی اپلوډ، په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، را به شي دلته ډاونلوډ باندې کلیک کړئ، دا به تاسو را ډاونلوډ شي. چې کله تاسو یوټیوب چینل جوړوئ نو دې ته به داسې کار وکړئ لاول چې د یوټیوب چې کوم پالیسیان دي هغه پالیسیانې به پیله وګورئ چې یوټیوب کوم پالیسیانې دي. هسې نه چې تاسو په خپل یوټیوب چینل باندې داسې کنټنټ اپلوډ کړئ چې بیا سبا لپاره تاسو ته پرابلم وي که نه، چې ستاسو چینل د مونټایزیشن لپاره الیجیبل شي او تاسو اپلای وکړئ، بیا تاسو ته پرې کاپي رایټ سټرایک راشي. نو پیله د یوټیوب پالیسیانې مو وګورئ ټیک ده، چې یوټیوب کوم پالیسیانې دي. خو دا لوګو او بینر زمونږ تیار شو. اوس بل یو اپشن چې کوم دی هغه د واټر مارک دی. نو راځو واټر مارک دپاره داسې کار کوو چې دلته کې به راشئ ګوګل ته، دلته به ولیکئ یوټیوب آیکن پی ان جی. ٹھیک ہے، دلته مزان له پی ان جی آیکن ډاونلوډ کړئ. دغه یو آیکن زه راغلم دا ډاونلوډ کوم. دلته تاسو خپل لوګو هم دلته لګولی شئ ټیک ده. اوس به راځو موږ ون بای ون دا اپلوډ کوو. بینر دپاره به داسې کار وکړئ، راشئ د اپلوډ باندې به کلیک وکړئ، دلته دغه اپلوډ وینئ تاسو په دې باندې کلیک وکړئ او کوم بینر چې تاسو سره کړی هغه به راوالئ دلته نه او دلته کې به اپلوډ کړئ ټیک ده. دې سیټینګ به تاسو وکړئ دلته ټیک ده، موجوده ټیک دی، همدا بلته اپلوډ کړئ. اوس بلته راشو موږ په دې لوګو باندې به کلیک کوو، اپلوډ مې کلیک کوو، دلته کې زه رالم دا لوګو ما جوړه کړې وه، دغه لوګو هم زه اپلوډ کړم. لوګو اپلوډ شوه. خو دلته راځم په دې واټر مارک باندې کلیک کوم د اپلوډ باندې او دلته نه د ویډیو دپاره واټر مارک اپلوډ کوم. دا ضروري نه دی، خو که تاسو اپلوډ کوئ نو دلته نه تاسو اپلوډ کولی شئ ټیک ده. یوټیوب آیکن پې ولګوئ یا پې خپله لوګو ولګوئ، څه شی پې ولګوئ. دلته کې دا رالو داسې ګورئ چې کله ویډیو چلیږي نو په سایډ کې به دا آیکن دغه شانته ښکاري. اچھا دې کې چې کوم نور سیټینګ دی ضروري هغه پکې کوو. دا ډسکرپشن موږ لیکلی، هینډل وغیره هم لیکلی، دلته کې به داسې کار وکړئ چې دا لینکس چې کوم دی په دې لینک باندې د ایډ لینک په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته تاسو خپل د فیسبوک چې کوم لینک دی، انسټاګرام لینک دی، د واتساپ وغیره د څه شي لینکونه دي هغه ټول د سوشل میډیا چې کوم لینک دی هغه به دلته کې تاسو ایډ کړئ ټیک ده. د یوټیوب چینل لپاره ضروري ده تاسو فیسبوک یو پیج هم جوړ کړئ، چې کوم یوټیوب چینل تاسو جوړ کړئ په هغه نوم باندې تاسو یو فیسبوک پیج جوړ کړئ او د هغه ځای نه تاسو بیا ټریفیک ځان ته راولئ ټیک ده، چې تاسو سبسکرایبر او ویور د هغه ځای نه ډېر راځي. اچھا دلته کې به بس موږ ایمیل ولیکو، دلته به یو احتیاط کوئ ټیک ده، هغه جیمیل اکاونټ بلته نه انټر کوئ په کوم باندې تاسو دغه جوړ کړی ده یوټیوب اکاونټ جوړ کړی دی، یوټیوب چینل پې جوړ کړی د یوټیوب چینل والا جیمیل چې کوم دی هغه دلته نه انټر کوئ. دلته کې به تاسو خپل پرسنل بیل یو ایمیل انټر کړئ ټیک ده، چې کله یو برانډ راځي یا نور څوک د انفلوئنسر دپاره راځي نو تاسو سره که څوک کانټیکټ کول غواړي نو دلته نه به هغه کوي. که دلته تاسو هغه یو جیمیل انټر کړئ په کوم باندې تاسو یوټیوب چینل جوړ کړی دی نو بیا به هیکر ته په هیک کولو کې اسانتیا وي ټیک ده. هیکر بیا راځي او دلته نه ستاسو یوټیوب چینل هیک کوي ټیک ده، هغوی ته بیا دا ډېر زیات اسان وي. داسې کار به وکړئ، تاسو به دا خپل دغه جیمیل باندې انټر کوئ ټیک ده. باقي پاتې سیټینګ زمونږ دلته نه وشو، دا چینل زمونږ چې کوم دی دا کمپلیټ شو، باقي پاتې سیټینګ به اوس وروسته کوو ښه. او دلته راځو موږ دا چینل پبلش کوو، زمونږ چینل چې کوم دی تیار شو، په دې باندې اوس موږ یو ویډیو اپلوډ کوو او د ویډیو موږ بیا پراپر SEO کوو، سرچ انجن اپټیمایزیشن یې کوو چې خلکو ته په سرچ کې زمونږ ویډیوګانې راځي، چې ویډیوګانې زمونږ وایرل کېږي ټیک ده.
تاسو یو ویډیو اپلوډ کړئ نو ویډیو په تاسو پر SEO نه کړی دغه پر تاسو ویډیو نه وایرل کیږي. موږ پیله یوټیوب ته وایو چې په دې ویډیو کې موږ دا شی سپین کړی دی نو یوټیوب ته بیا پته ولګي د هغې الګوریتم دا ټریک یو کس که راځي په یوټیوب باندې هغه ریلیټډ ویډیو ګوري نو زموږ ویډیو به یوټیوب هغه ته پرووایډ کوي چې یاره ته چې کومه ویډیو ګورې نو هغه دا ده ټیک ده. نو دغه شانته زموږ ویډیوګانې وایرل کیږي. ها خو دا زموږ چینل جوړ شو په دې باندې اوس موږ یو ویډیو اپلوډ کوو. ویډیو تاسو دلته نه اپلوډ کولی شئ خو موږ راځو دلته د یوټیوب دلته نه اپلوډ کوو. ټیک ده دا پلس آیکن تاسو ته ښکاري په دې باندې تاسو کلیک وکړئ داسې دلته نه تاسو شارټ اپلوډ کولی شئ دلته نه ویډیو اپلوډ کولی شئ. ټیک ده موږ راځو پیله یو ویډیو اپلوډ کوو. یو وړوکې غونته کې ویډیو زه ګورم دلته نه ما خو د ویډیو ایډیټینګ ویډیوګان نشته دی خو دغه ویډیو د ما د فری فلای دپاره جوړه کړې وه دا به پې زه اپلوډ کړم. Hello everybody. ٹھیک شو دلته به راشي د اپلوډ باندې به کلیک کوئ. دا پیله موږ اپلوډ کوو دې نه پس به د ټایټل او ډسکرپشن او چې کوم SEO دغه به موږ وروسته کوو. پیله موږ دا اپلوډ کوو نو په دې اپلوډ باندې تاسو کلیک وکړئ داسې دا به اپلوډ شي. ها دا د روانه شو ګور اپلوډ کیږي دې چې کلیک وکړو موږ دلته موږ ته وښیي چې یاره ستا ویډیو دا اپلوډ کیږي. اچھا دا زموږ ویډیو اوس اپلوډ شوله په دې ویډیو کې اوس موږ څه شی کوو د دې به موږ SEO کوو. نو دا 3 ډاټس تاسو ته ښکاري په دې باندې تاسو کلیک وکړئ داسې ټیک ده او دلته به راشي دا پنسل نشان چې دی په دې به کلیک کړئ ایډیټ دا اوس موږ ایډیټ کوو. ټیک ده دې لپاره ټول نه لومړی موږ ډسکرپشن لیکو تاسو به د خپل ویډیو ډسکرپشن ولیکئ. ټیک ده چې څه متعلق ستاسو ویډیو ده هغه ډسکرپشن به ولیکئ. دا خو ویډیو ایډیټینګ ویډیو نه ده خو لیټ ازیوم اټ چې دا د ویډیو ایډیټینګ لپاره ده. موږ په دې کې ولیکو چې کیپ کټ ویډیو ایډیټینګ ټیک ده چې کیپ کټ ویډیو ایډیټینګ تاسو ولیکو دې سره به داسې کار وکړو چې یو 2-3 دانې هیش ټیګ به په دې کې ولیکي. ټیک ده انکلوډ به کوي بګي دې سره به داسې چې ستاسو ویډیو وایرل کیږي. ها ویډیو ایډیټینګ ٹھیک ہے ویډیو ایډیټینګ ما یو هیش ټیګ ولګول ته تاسو هر څومره لګوئ ته صحیح ده 3 نه سیوا مه لګوئ. اچھا دلته کې اوس موږ ډسکرپشن لیکو د ویډیو ډسکرپشن به لیکو. پیله چې موږ کوم ډسکرپشن لیکو هغه موږ د چینل دپاره ډسکرپشن لیکلی دلته اوس موږ د ویډیو ډسکرپشن لیکو چې په دې ویډیو کې موږ څه شی ایکسپلین کړي دي. ټیک ده نو په دې کې موږ ویډیو ایډیټینګ په کیپ کټ کې ښودلی موږ به ورکې ولیکو چې ان دس ویډیو آی ایکسپلین ویډیو ایډیټینګ ان کیپ کټ او یا به موږ داسې ولیکو چې یاره چیټ جی پي ټي ته به راشو چیټ جی پي ټي ته به ووایو چې یاره ما یو ویډیو اپلوډ کړل ده په یوټیوب باندې او په هغه کې ما ویډیو ایډیټینګ ښودلی په کیپ کټ کې نو ما دپاره یو ډسکرپشن ولیکه. چیټ جی پي ټي ته به په خپل مارکیټ انګلیش کې ووایي چې آی اپلوډډ a video in my YouTube channel on my YouTube channel in which I explain video editing in CapCut. So write me description. دا تاسو description درګي دلته مو دغه ډسکرپشن راوالی کاپی به کوئ. ټیک شو او را به وړئ دلته به د خپل ویډیو په ډسکرپشن کې بیا پیسټ کړئ. دا اسانه طریقه ده. ټیک ده او دې سره سره چې کوم غیر ضروري ټیکس دا به ترې لرې کړئ او باقي پاتې به پرېږدئ. ها دلته فلحال لا نه درې کوم داسې کار به وکړو چې دلته به تاسو یو 15 هیش ټیګ چې کوم دی هغه به دلته کې تاسو پیسټ کړئ. صحیح ده زه پکې پیله لیکم چې کیپ کټ بل هیش ټیګ لیکم ویډیو ایډیټینګ یم پکې ویډیو ولیکو دلته به تاسو 15 هیش ټیګ دلته ولګئ یو 2-3 هیش ټیګ به تاسو په ټایټل کې ولیکئ. دې نه ټایټل کې بس یوه هیش ټیګ نه لیکئ. ټیک ده اوس به راشئ بیک او دلته کې به داسې کار وکړئ چې ایډ ټو پلی لیسټ دا ایډ ټو پلی لیسټ مطلب دا دی تاسو مختلف پلی لیسټ جوړوئ یعنی تاسو ایډیټینګ ښیوئ په کیپ کټ کې بیل ښیوئ په کینواسټر کې بیل ښیوئ په اډوبي پریمیر پرو کې بیل ښیوئ نو ځان له ځانه د هر یو دپاره تاسو پلی لیسټ دلته نه جوړولی شئ. د پلس آیکن باندې چې کلیک کړئ پلی لیسټ دپاره تاسو ته راشي چې ته نیم ورکړه. ټیک ده نو موږ فلحال دا پلی لیسټ نه جوړو. اوس به دلته راشو دې دپاره موږ اوس پراپر SEO وکړو. ها امپورټنټ پوینټ په دې ځای کې دا ایډ ټیګ چې کوم دی دې تاسو کلیک وکړئ دلته او دلته به د خپل ویډیو متعلق ټیګز ولګوئ. ټیک ده
یوټیوب ته به موږ وایو اوس دلته چې یاره دا ویډیو څه باره کې ده نو چې بیا یو کس راځي په یوټیوب کې سرچ کوي یو څه شی یوټیوب به هغه ته زموږ ویډیوګانې ښیي نو موږ پکې کیپ کټ لیکو بیا بلته کامه لګوي هر یو ټیګ چې کوم دی کامې سره چینج کېږي ها یا کیپ کټ ویډیو ایډیټینګ بیا کامه بیا پکې لیکو چې ویډیو ټوټوریل ویډیو ایډیټینګ ټوټوریل داسې مختلف کی ورډ به تاسو دلته ولیکئ ټیک ده خو دلته تاسو یو ټریک درته بل ښیم دلته دې د کی ورډز را پیدا کول د بابل څه کار وکړئ چې لاړ بشئ تاسو چیټ جي پي ټي ته چیټ جي پي ټي کې به ولیکئ چې یاره ما دا ویډیو ده ماته کی ورډز راکړه نو چیټ جي پي ټي ته دا کی ورډ درکوي ټیک ده خو موږ به داسې کوو که نه چې په یوټیوب باندې موږ سرچ کړو د خپله ویډیو چې موږ کومه لوډ کړې ده دې ویډیو په شانته نورې ویډیوګانې به موږ وګورو لکه په کیپ کټ کې موږ هلته اوس ایډیټینګ کلی دی نو په یوټیوب کې موږ سرچ کړو چې کیپ کټ ویډیو ایډیټینګ نو چې کوم چینل موږ ته راشي یا کومه ویډیو وایرل ویډیو موږ ته مخې ته راشي چې په هغه باندې ډېر زیات ویوز راغلي ټیک ده نو موږ به د هغه ویډیوز نه کی ورډز راپورټ کړو دلته ټیک ده کی ورډ به راوالوتي او معلوم به کړو کی ورډز او بیا به دلته راشو هغه کی ورډ به موږ په خپله ویډیو کې ولګو چې زموږ ویډیو وایرل شي اوس دغه کی ورډ به موږ معلومو څنګه چې دغه ویډیو کې کس کم کی ورډز اپلوډ کړي دي کم کی ورډز یې لګولي نو دې لپاره به داسې کار وکړئ چې رابشئ دلته تاسو پلی سټور ته او پلی سټور کې به دلته ولیکئ ټیوب بډي ٹھیک شو ټیوب بډي ایپ دغه ایپ چې کوم دی دا به تاسو ډاونلوډ کړئ او انسټال بیا کړئ بیا بلته راشئ په دې ګوګل کې او ګوګل کې تاسو ایډ کړئ دا ستاسو په سیسټم باندې تاسو ته ښه په اسانه باندې تاسو پوه شئ تاسو ته دا په لیپټاپ باندې ښیم ګور دغه یو ایکسټنشن دا ما ایډ کړی دی ګورئ دا ایکسټنشن دی ټیوب بډي او تاسو څنګه ایډ کوئ دلته به تاسو راشئ او دلته کې د ایکسټنشن باندې به کلیک کړئ او چې کوم ایکسټنشن تاسو ډاونلوډ کړئ ټیوب بډي هغه به دلته ایډ کړئ ټیک ده او دلته کې تاسو ته یوټیوب کولاو کړئ نو تاسو کوم ویډیوګانې ګورئ د هغې کی ورډز به دا موږ ته ښیي ټیوب بډي به موږ ته د هغې ټول کی ورډز ښیي چې په دې ویډیو کې دې کس دا کی ورډز اپلوډ کړي دي او زه دلته ګورم یو چینل ګورم زه د خپل چینل به سرچ کړم ډیوا لرنینګ اکیډمي give me CapCut editing او دا ویډیو وګورئ په دې ویډیو باندې څومره 15,000 ویوز دي پیګه نه اوس زه وایم چې رب دې باندې دا کم کی ورډ لګېدلي دلته به راشي په دې باندې به کلیک وکړئ داسې او یا غواړئ چې د خپل یوټیوب چینل وغیره ٹھیک شو دلته به دا کی ورډ ماته راشي او هغه کی ورډ به زه راوارم او دلته کې به بیا څه کړم په دې ویډیو کې به ولیکم نو دې ویډیو باندې څومره دغه راغلي دا ویوز راغلي دي نو زه چې کومه ویډیو اپلوډ کوم او دا کی ورډ پرې ولیکم نو زما په دغه ویډیو باندې به هم دومره ویوز بیا راځي ښه دا یو اسانه طریقه ده ګوره دا په دې ویډیو باندې ما دا کی ورډ لګولي دي او د دې څومره دا رینک شوي دلته په دې شو رینکینګ باندې کلیک کړئ چې کوم پکې د ټاپ رینکینګ کی ورډ دی هغه به ترې راوالي ورې ډیوا لرنینګ اکیډمي دا دومره رینک دلته دا 2 رینک دی ټیک شو دا ډېره زیاته خو رینک شوې نه ده البته تاسو چې کومه ویډیوګانې ګورئ نو په هغه کې مې بي چې میلیون ویوز پرې راغلي نو په هغه کې به کی ورډز رینک شوي هغه کی ورډ به تاسو راوالئ ټیک شو دغه کی ورډ دي بیا به راوړئ دلته په دې کې به ولیکئ درته به ولیکئ په دې خپل ویډیو په دې ټیګ کې به دغه کی ورډز ولیکئ ټیک ده او یا بله طریقه داسې ده که نه چې دلته چې تاسو راشئ یوټیوب ته راشئ که نه یوټیوب ته راشئ دلته تاسو څه شی سرچ کوئ ګورئ زه لیکم چې کیپ کټ ویډیو ایډیټینګ نو دلته کې ماته دا کی ورډز راځي ګوره ټول دی دا ټاپ سرچینګ کی ورډز دي نو تاسو به دغه کی ورډز 1 by 1 ولیکئ دلته او رابشئ په خپل ویډیو په ټیګز کې به ولیکئ ها دلته به تاسو دا انټر کړئ ٹھیک ده بیا به راشئ سیو به کوئ ها د ویډیو ورکېدو دغه اسانه طریقه ده چې تاسو پراپر طریقه باندې کی ورډز ورکئ نو ستاسو ویډیو به په اسانه باندې بیا وایرل کېږي اوس زمونږ کی ورډز هم وشو د ویډیو چې کوم ایسیو هغه موږ وکړه او دلته کې د پنسل نشان تاسو ته ښکاري دغه یو دې باندې موږ تمنیل اپلوډ کوو ټیک ده دې باندې کلیک وکړئ او بیا بلته راشئ د کسټم تمنیل باندې به کلیک کړئ خو دا ماته وایي چې انلاک مور آن یوټیوب هلته موږ هغه فون نمبر ویریفیکیشن نه و کړی ټیک ده که چېرته موږ هغه فون نمبر ویریفیکیشن کړی وي نو دا اپشن به موږ سره اوس
انیبل وي خو موږ فون نمبر ویریفیکیشن ونه کوو دا اپشن موږ ته ځکه نه راځي ټیک ده چې کله تاسو فون نمبر ویریفیکیشن ونه کړئ نو بیا تاسو کسټم تمنیل او 15 منټه سیوا ویډیوګانې او لایو سټریمینګ نشئ کولی نو فلحال موږ فون نمبر ویریفیکیشن نه دی کړی دا تمنیل ځکه نه اپلوډ کیږي اوس موږ ویډیو اپلوډ شو دې لپاره اوس موږ داسې کار کوو چې کله مونټایز کوو دا چینل کله مونټایز کوو دې نه چې کله موږ پیسې ګټو نو داسې ده چې یوټیوب موږ ته په ویوز باندې په 1000 ویوز موږ په یو ویډیو باندې راشي نو هغه باندې ایډ چلیږي نو په 1000 ویو باندې یوټیوب تقریبا موږ ته $1 والا ته $5 پر راکړي دا شان ته په کمنټ لایک او شیر وغیرہ باندې موږ ته پیمنٹ کوي او دا پیمنٹ موږ ته د میاشتې په هر 21 تاریخ باندې زموږ اکاونټ راځي به دا اکاونټ د لپاره موږ داسې کار کړی چې لوکل بانک اکاونټ هم جوړ کړی د یوټیوب سره اٹیچ کړی او دغه یوټیوب نه پیسې به زموږ لوکل بانک اکاونټ ته ټرانسفر کوو موږ ټیک ده نو زموږ چینل به کله مونټایز کیږي چې کله موږ په تیر شوي 365 ورځو کې یعنې په تیر شوي یو کال کې موږ 1000 سبسکرایبر ګین کو او 4000 غنټې واچ ټایم موږ ګین کو نو موږ بیا د مونټایزیشن لپاره الیجیبل یو بیا موږ مونټایزیشن لپاره اپلای وکړو او ګوګل ایډسنس اکاونټ جوړ کړو ټیک ده چې کله زموږ چینل باندې دغه کرایټیریا پوره شي یعنې 4000 غنټې واچ ټایم پوره شي او 1000 سبسکرایبر پوره شي نو یوټیوب موږ ته په خپل باندې یو ایمیل وکړي چې ته د مونټایزیشن لپاره الیجیبل اوس اپلای وکړه نو موږ بیا اپلای کوو کوم ځای نه اپلای کوو تاسو دغه زه ښیم ښه دغه ډالر ساین تاسو ته ښکاري په دې باندې تاسو کله کلیک وکړئ داسې ټیک شو نو دلته کې موږ ته اپشن راغلی دې ځای کې یو اپشن راغلی موږ ته اپلای فار یوټیوب پارټنر صحیح ده او دلته چونکې دا مونټایز دې باندې واچ ټایم او سبسکرایبر نه دي پوره نو دلته ځکه نه راځي ټیک ده نو دا اپشن تاسو ته ښکاري ریچ ریکوایرمنټ ټو اپلای ګورئ 1000 سبسکرایبر غواړي او 4000 غنټې واچ ټایم غواړي ګورئ 1000 واچ ټایم او 4000 غنټې واچ ټایم 1000 سبسکرایبر او 4000 غنټې واچ ټایم دا دوه چې کله پوره شي نو بیا موږ اپلای کولی شو د مونټایزیشن لپاره ټیک ده دغه لپاره موږ بیا ګوګل ایډسنس اکاونټ جوړو او دا 4000 غنټې واچ ټایم او د سبسکرایبر موږ څنګه راولو نو بیس آن مای اون ایکسپیرینس یوټیوب داسې کار کوي د یوټیوب الګوریتم چې کله موږ مسلسل ویډیوګانې اپلوډ کوو که نه او ښه کوالټي کنټینټ اپلوډ کوو یوټیوب داسې کار کوي چې هر 2 میاشتې پس موږ یو ویډیو رینډم دی رالي او هغه وایرل کوي ټیک ده نو چې ستاسو 2 ویډیوګانې یا 3 ویډیوګانې وایرل شولې نو په خپله باندې ستاسو سبسکرایبر واچ ټایم پوره کېږي دومره ګرانه خبره نه ده ټیک ده آی هوپ چې د ویډیو نه به تاسو ته ډېره زیاته فایده شوې وي که ویډیو خوښه شوي وي نو ویډیو لایک کړئ ملګرو سره یې شیر کړئ او نورو دغه شانته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ډیوه لرنینګ اکیډمي ضرور سبسکرایب کړئ تھینک یو ویری مچ